خان Brother Zero Production. خطرناک. Dangerous. قانون د خپل مرګ په پروا نه په خپل تاسو ته کوکو کوم ارمان چې تاسو نه په دې افغانستان کې نه په ګورستان کې وځو افغانستان هر بچ خپل سر باندې کفن تړل مانځه تو ورځې به له نورې مدارې یاد لرا یاد بساتم هر وقت شیرین دا لیونتو گور چهیر نکڑی جانا ندا مینتو یاد بساتم هر وقت شیرین دا لیونتو ایٹن بار سیار سیار Action director, Abhay Sahay. Baba Jani, let's have a look. Let's have a look. Hey, let's have a look. Come see, Kandra. Abhay,
دا قد لسان خبروان یا دا چاکی روان تلاشا چا خبل طاقت تم رکار رکھی رما جس دے تالا پیدا کرے سر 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 دے خطرنا خطرنا ایجرد واحد واحد ایمزر سر